Я в хитчане ти, чи дамини, то варшу привози. Джана на раша, зрамини са, рухору привози. Джана на раша, зрамини са, рухору привози. دا ملکن ټي وي ګرانو قدرمنو کتونکو نن مونږ راغلی یو شریف آباد درګی ته نن دلته د یو ډیر تاریخي شخصیت کوم چې د ادب په حواله باندې د سیاست په حواله باندې د قام پرستۍ په حواله باندې داغه یو ډیر ځان له ځانګړتیا نوم لري ډاکټر خالق زیار صاحب نن داغه تلین هم دی او داغه د تلین په دې موقع باندې داغه د نوي کتاب کوم چې داغه پسمرګي چاپ شوی دی خپل رباب خپل نغمه داغه مخکتنه هم ده ډیر لوی تقریب دی ډیر میلمانه راغلي دي داغه سر به مونږ ګورو خبره ترې به سره کوو مونږ سره اوسئ کدی پسر کی دشکنو سلینا الوزی کدی پسر کی دشکنو سلینا الوزی زمادلہ جی دا ملکن ٹی وی گرانو قدرمنو کتونکو نن مونگا راغلی یو سیدرا جوړتا دلتا د ستر محقق ستر شاعر لیکوال او دیو ډیر لوی تاریخی مبارز او ډاکټر خالق زیار صاحب دا غوی کلیزه هم ده او په دې موقع باندې دا غوی د کتاب خپل ربا خپل نغمه دا غوی مخکتنه هم ده یو ډیر لوی دستور د مونږ راغلی یو دا وخت کې مو سره د دغه ستر مبارز قدرمن مشر ور مو سره ولاړ دی رازق جان لالا دا غی نه د نن دستور په حواله باندې او دا غی د ادبی او سیاسي قد په حواله باندې سو خبره ته پوس کو جی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه رباني تاسو په پروګرام کې شریک هم یې او بیا ماته مو دا موقع هم راکړه چې تاسو د ټي وی د لارې زه دوه درې خبرې وکم نن نه پروګرام چې کم دی زما په خیال ډیر ستر خلک پکې راغلي دي ډیر لوی خلک پکې راغلي دي چې پای کې سیاسي خلک هم دي پای کې ادبي خلک هم دي پای کې په دې قوم په دې ولس په دې خاور مئین خلک هم دي نو او بیا دا چې دا د ډاکټر صاحب سره خپل یو مينو چې په دون لوی تعداد کې عام خلک حالانکه مونږه په داسې شکل دعوت هم نه دی ورکړي خو څو خبر شوې دي چې دا ډاکټر صاحب پروګرام دی دا په خپل شوق او په خپل مینه باندې راغلي دی په دې پروګرام کې په زرګونو کسان شریک دي دا غي ټولو ډیر زیاته مننه سو پر چې ډاکټر صاحب د سیاسي قد یا د هغه د ادبي قد خبره ده نو د ډاکټر صاحب متعلق زه دا یو خبره کولی شم چې سیاسي تور باندې هغه چې هر څو خو په دې خاوره او په دې خلکو باندې هغه مین سره یو او چې په دې خاوره باندې کله هم سخت راغلی ده د دې پولیس باندې تکلیف راغلی دی نو ډاکټر صاحب په هغه باندې دردیدلې هم دی او د شاعرۍ په ژبه کې هغه په دې باندې لیکل هم کړی دی او په عام محفل کې د بغیر د سویر نه بغیر د خوف نه هغه د خپل ذهن او د خپل زړه خبره کړې ده هیچ چا نه دی یریدلې خو چې کومه د هغه په ذهن کې وا چې د خاورې لپاره ښه ده د خلکو لپاره ښه ده نو هغه خبره هغه کړې ده باقي دغه د شاعرۍ په حواله سره سونه چې دغه ما شاعري وکتله نو دغه شاعرۍ کې که جانان دی نو هغه هم د وطن دی او که هغه ملاقات دی نو هم د دې وطن او د خاورې ملاقات دی که دغه خوشحالي ده او یا دغه سوکالي ده نو هغه نه مطلب هم دغه د دې خاورې او د دې خلکو د سوکالي او د خوشحالي خبره او دا دغه صفت چې کوم دی نو په پښتو کې د ډاکټر صاحب خالق زیار په شاعرۍ کې مولید او په اردو کې دا څنګه چې فیض احمد فیض صاحب هغه چې هر څه ویلي دي هغه د وطن لپاره ویلي دي نو هم دغسې زه دا وایم چې ډاکټر صاحب هر څه ویلي دي هغه د دې وطن لپاره ویلي دي او د دې رازق لاله در ته نن کومه دستور روانه ده په دې سیمه باندې زمونږه په دې پښتنې سیمه کوم ځای کې چې د پیدا وخت شو بیا وفات شو څه اثرات به تاسو نه زه دا وایم چې دا د خلکو ته یو پیغام هم ورکوي
چې دا سړی پیدا شوی وو په یو بانډه کې چې په هغه بانډه کې بجلی هم نه وه، په هغه بانډه ته سړک هم نه و، خو دغې بانډه او دغې دیہات چې کوم دي داسې یو حیثیت والا سړی راوزېږو چې هغه نن په دې ټولو دنیا باندې خور دی، چې کوم ځای کې هم پښتانه په هغه ټولو پښتانه یادوي، او د بار چې کوم افغانستان کې دي یا په امریکا کې دي یا څومره دینو هغه، نو زه دا وایم چې دا یو پیغام دا ورکوي چې که تعلیم خور شي، تعلیم عام شي، او نو داسې خلک په دې بانډونو هم زیږیږي چې هغه د دې قوم اتلان جوړېدی شي. یو او دویمه دا چې زه وایم چې یاره د هغه چې کومه جذبه وه د خلکو د خدمت په حواله سره، د دې وطن په حواله سره، نو هغه هم دا یو پیغام ورکوي. دا نن پروګرام دا یو اثر دا اچوي چې یاره د هر سړي په ذهن کې دا را پیدا کیږي چې زه دې هم ډاکټر خالق زیار وي، او زما مرګ دې هم داسې ویل ډاکټر خالق زیار مرګ چې و چې هغه د مرګ نه وروسته چې هغه څومره ثابت شو چې هغه څومره لوی سړی او لوی څومره شخصیت و. د ملکن ټي وي ګرانو قدرمنو کتونکو، اکمل لالا را سره ناست دی. اکمل لیونی خپل هم دی، ډېر ښه شاعر څښتن دی، د کتابونو خاوند دی، او نن دې موقع کې راغلی دی ډاکټر صاحب په دې دستور کې. چېرته چې همداسې دستوري کېږي نو د هغې ادبي دغه به خامخا زیار بلته موجود وي. د هغې نه د ډاکټر صاحب په حواله باندې څو تپوسه کوو، ځکه چې ډاکټر صاحب سره د دوی هم ډېر جن شوی دی. جی اکمل لالا، ډاکټر عبدالله خالق زیار الله تعالی دې وبخښي، زموږ ډېر ښه ملګری وو، او بلکې هغه نه چې صاحب ساحل صاحب وو، صاحب شاه صابر صاحب وو، ډاکټر صاحب وو، دا درې کسان د دې ځای داسې کسانو داسې شاعرانه دیبانو چې چرته هم په پښتونخوا په ګوټ ګوټ کې مشاعره وه، نو دوی به راتله. زما تعلق مردان ضلع کاټلنګ علاقې سره د شموزو کلی، زه ترنه ډېر لرې وم په فاصله، خو زړونه هم دومره نږدې وو چې زما خیال داسې یو مشاعره نه شو چې په هغې کې به مونږ څلور واړه نوازر، صاحب شاه صابر صاحب وو، ډاکټر صاحب وو، ساحل صاحب وو. هغه دواړه خورانو جدا شو، اوس کله کله د ساحل صاحب سره خبرې کوم، هغه نور ملګري هم داسې دلته کې لري چې هغه وایي چې یاره زه ښه ده، زموږ ډله اړه دي مکرم خان صبا محسن شاه، داسې نور ملګري هم دلته شته. د ډاکټر صاحب په حواله به وایي چې دغه یو ډېر عقیدتمن سړی و، د هر چا سره همدردي لرله، لکه څنګه چې د ملګرو خبرې وکړلې، هغه یوازې ډاکټر نه و، یو لوی سیاستدان هم و، مترجم هم و، شاعر هم و، او بیا ډېر همدرد و چې هغه دغه شي دکان د ډاکټري چې کوم ول دا د پیسو لپاره نه کوله، حقیقت دا چې دغه د خلکو د خدمت لپاره کوله، ځکه چې زه په خپله بیمار یم، او کله چې به رالم نو هغه به داسې دبایي خې وه چې ما ته به وې چې دا به واخلي له ځان سره او دا به خوري، نو په هغه باندې مونږ ټول ځان نیمګړی ګڼو، او کم محفل کې چې هغه نشته نو خامخا داسې عقیدتمند ملګري شته چې د هغه یو داسې یاد تازه کړي لکه تاسو مونږ ته ولاړ یو، نو دا هم د هغه یو عقیدتمند دغه دی پیکج دی چې مطلب دا دی دا هم ټوله خلک واوري وګوري چې یاره دا خلک هم د هغه عقیدتمند ځکه په دې خدمت کې د پروګرام کې د هغه ولاړ دي، نو مطلب دا دی چې مونږ او تاسو ډاکټر صاحب پاک له عرص وایو، خو مطلب دا دی چې هغه صفتونه هغه نه شو پوره کولی، خو بهرحال دومره ده چې یادګاری نه وکړو او د هغه په عقیدتمندو کې ځان شامل کړو. د ملکن ټي وي ګرانو قدرمنو کتونکو، دا وخت مونږ سره جوهر لونګین صاحب کوم چې په خپله یو ډېر ښه شاعر ادیب ملګری دی، او د ډاکټر صاحب وراره هم دی. د هغې نه د ډاکټر صاحب د ژوند او فن په حواله یو څو خبرې کوو. جی لونګین صاحب، د ډاکټر صاحب د ژوند په حواله هم لږ خبرې، او د هغې کوم چې ادبي زیار دی په هغې راسره لږ خبرې وکړي. د ټولو ناول خو د ملکن ټي وي ستاسو ډېره ډېره مننه کوم. ډاکټر صاحب د یو ګڼ اړخیز شخصیت مالک وو، هغوی که شعر و ادب و په هغې کې او کتب و په دې کې ښه په اخلاص خدمت کړی دی. نن زمون ملکن ادبی او کلتوري جرګې د هغوی د اولنی تلین سره سره د هغوی د نوي کتاب خپل رباب خپل نغمه د مخکتنې تابعه هم کړې ده. ډاکټر صاحب
د کردار خاون وو او که د کردار خاوندان چې دا نمري ډاکټر صاحب تر اوسه پورې 15 کتابونه لیکلي دي درې ژباړې کړې دي چې په هغې کې د اولني کتاب نامه ده دا خاوره او دا خلک دویم دی په قطبي لودهي ذهن کې د پښتنو بغاوتونه او درېمه ترجمه چې کومه کړې ده هغه د خلیل جبران د ناول مات سانګونه د شاعرۍ مجموعه چې ده تلوسې ده او دا نوی کتاب خپل رباب خپله نغمه دی ډاکټر صاحب په اصلي کې یوازې د انسان د رنځونو علاج نه کو هغه د ټولنې د رنځونو علاج هم کو هغه د پښتون ولس د بدې ورځې په علت هم پوی او د هغې د حل لارې ورته هم معلومې وي او هغه دا خبره ښه په جار کوله چې موجوده وخت د مزمت نه دی د مزاحمت دی ځکه چې هغه دا لیدل چې دا د کوم وخت نه را روان دي په پښتنو په خاوره دا اور بل دی هغه یو شعر دی دا غرغنډې چې اوس هر یو سړی ولیدلې دا غرغنډې چې اوس هر یو سړی ولیدلې زه پوره 1.5 کاله په دې اور سوځېدلی یم نو ډاکټر صاحب جوان د هغه فن او د ډاکټر صاحب سوچ او فکر نظریه دا د چانه پټ پناه نه وه هغه رښتیا ویل په جارې ویل د غر د سره یې ویل بل اتلان چې کوم دي دا نه مري خو داسې خبرو ته اړتیا لري ضرورت لري هغه څه وي هغه دا وي چې د هغوی فکر د هغوی سوچ د هغوی پیغام ولس ته ورسي چې د تاریخ برخه شي او زما په خیال نن هم دا هغه کار کیږي چې د هغوی پیغام د هغوی سوچ او د هغوی فکر دا خلکو ته رسي جی د مرکن ټی وی ګرانو قدرمنو کتونکو نن چې کومه دستور روانه ده د ډاکټر صاحب تلین هم دی د هغوی د کتاب د مخکتنې دستور هم ده د اعزاز چې کوم ادبي جرګې تحصیل دی ملکن ادبي او کلتوري جرګه د هغې صدر مکرم خان سبا صاحب موږ سره موجود دی څوک چې خپله هم یو ډیر مینوال دی او د هغې د ادب سره هم ډېر لوی شوق دی د هغې نه تپوس کوو ډاکټر صاحب د وړوکوالي نه بهره تر د مرګه پورې د هغې ملګری پاتې شوی دی نو د هغې نه دا تپوس کوو چې د ډاکټر صاحب په ژوند او فن باندې مو ته سو خبر وکي جی سبا صاحب نو ډاکټر صاحب خدا وجه واز د انسانانو ډاکټر نه هغه یو سماجی طبيب مو هغه یو مترقي نېشنالیسټ او هغه چې سلی کلی دی نو د قام د پاره لیکلی دی د خپل جبه د پاره لیکلی دی او دا هغه په دې خبر یقینو چې را پښتانه یا یو قام د چې ځان کو ژوندې ساتل خواړي نو په کار دی چې د خپل جبه ته خپل کلتور ته خپل تاریخ ته زیات متوجي شي ځکه دا یو غټه معقوله خبره ده او هغه به کول هم چې ته یو قام په یو مل پته کې نو اول دا قام جبه دا غي کلتور دا غي تاریخ پته کا نو بیا با قام پته کول درته آسان شو چې قام دې پته کو نو خاور ته ته پاتې شول نو هغه زیات زور په دې ورکو پښتنو کې او شاعرانو ادیبانو کې د کې چې تاسو خپل جبه دا ژوندې وساته خپل کلتور ژوندې وساته خپل ثقافت ژوندې وساته دا به تاسو ته د خپل خاورې د بقا لپاره یو غټ زیری وي په دې کې او دغه ترته هم بودی چې خپل دوست دشمن نو زمونږ دشمن هغه دی چې هغه زمونږ کلتور راتروړي زمونږ جبه راتروړي نو هغه دا به تاسو ته په ګوته شي ځکه چې نن زمونږ نصاب ته وګورو نو زمونږ په نصاب کې هغه په دې هم ډېره توجه کوله چې دا د زمونږ د خاورې د ترجمان نصاب نه دی دا د پردو قانونو د پردو قانونو د غالب راوستو د پاره دل کې به موږ مسله شوه دي او په دې غرض باندې چې هغه د زمونه د ځین د کلتور او خاور قبضه کی نو هغه د دې د پاره د ملکان ادبي کلتوري جرګې باندې شر دا کلتوري جرګې نن زم په خاور د کوم ستونزه ور پیښې دي د شاعرانو او د ادیبانو د دانشورانو زمواره په دې پنځه جګې زیات شوې دي چې هغه لاړ شي عوامو ته او د عوامو کې د ذهني بدلون لپاره د خاور او د خپل کلتور په خپل باندې سخپل مبارزه وکي نو دې لپاره هغه داسې چې څونه وو څه کول نو هغه هغه لپاره خپل قلم خپل سوچ خپل فکر خپل ژوند دا ټول یې کړی او دې لپاره هغه ټول ځان وقف کړی او دا عمل هغه جاري ساتلی او دا هغه نه خپل ملګرو ته دا کوشش په وراثت کې پرېږدم او هغه ملګري نن په دې میدان ولاړ دي دا هغه فکر مخبرانه بوزي د ملکن ټي وي ګران قدرمنو کتونکو دا وخت موږ سره یو ډېر نوموړی سندرغاړی چا چې د ډاکټر صاحب په شاعرۍ باندې د هغې په ادب باندې
او داغي आवाज د پختون قام چکچرته مشتره ګډ ګډ تر سوالې دي سردار یوسف زی صاحب داغي د جون په حوالہ او داغي د شارې په حوالہ او بیا چې دوی کوم انتخاب به داغي کلام کو په لګ ته پوسټ کو جی سردار سي ډېر مننه خوشاله شو دا تاسو د ټي وي په اولنې ریکارډینګ په دومره ښه ځای کې وو د دومره یو لوی سړی لوی شاعر یو ډېر پوه زه هغې هغه باندې صرف دا خبره کول غواړم چې زما په خیال څومره تعلق دی نو زیات تر د شاعرانو سره دی ټول ډېر زیات شاعران زما ملګري دي نو که ما په ملګرتیا باندې غزلې ویلې بیا به مې د بل چا ویلي وو د ډېرو خلکو به مې ویلي وو خو د هغې کلام کې خپل یو هغه اټریکشن دی چې هغه ما مجبوره کوي چې زه ووایم باقي یو داسې کوالټي ده او د هغې داسې خبره نه ده چې یوازې ما مجبوره کوي داسې هم وي چې لکه زه ووایم نو خلک یې خوښه یم لکه ما ته سایل صاحب هم ویلي دي داسې نه ده چې نور کلامونه نشته یا څه خو د هغې په کلام کې یو ځانګړی غونتې پته نه نشم ویلې لکه هغه ایکسپلین کولای نشم چې څنګه ووایم چې څه چلی پکې خو بس یو چلی پکې او هغه زه په دې حواله کمپوز کوم بله خبره د هغې سره تعلق ده نو هغه دغه تعلق زما د مشر ورور سره ډېر وخت نه او هغه ډاکټر صاحب زما نه مشر هم وو خو هغې ما لږ دا کله دغه نه دی راکړې چې چاته ناست وي دی نه دي ما له دا احساس نه دی راکړ چې هغه زما نه مشر دی او زه د هغه نه کشر یم بلکې د هغه سره چې زه ناست یم ماتې سجده کړې دي څه خبره او ما چې د هغې نه څه خبرې مطلب تپوس کړی دی او ویلي مې دي چې لکه دا خبره څنګه سړی نو هغې چې یقین وکړي چې زه هغې څنګه ګایډ کړی یم که نه زه حیران شوی یم چې هغه طرف ته به زما بالکل خیال نه و په یو خبره باندې نو هغه ډېر زیات د کار سړی و خو دا یو خبره ده چې نشم ویلی چې لکه داسې به بل شاته راشي که نه خپله باندې د صاحب شاه صابر پسې هغه یو شعر لیکلی وو هغه شعر زه د دې پسې وایم چې داسې بل نشته خدای اوس په سړی داسې بل نشته خدای اوس په سړی مینه په چا ده صاحب شاه ماته نو خبره ده چې موږ اوس بل ډاکټر صاحب به موږ لکه دومره قابل او دومره لوی سختن به چېرته پیدا شي زموږ په یارانو کې او په پښتون قام کې نو هغې کې بلا کوالټیز زه ویلی نه شم لکه که ویم خو به ختم به نه شي خو دا مختصر یو څو هغه مې تبصره په دې باندې وکړه جی د ملکن ټي وي ګرانو قدرمنو کتونکو دا وخت موږ سره د پښتونخوا ستر نوموړی شاعر او قابل فخر شاعر زه ورته فخر ملکن نه فخر پښتونخوا وایم پر سبحان عابد صاحب ولاړ دی د تقریب ته نن راغلی دی ډاکټر صاحب د کلیزې په حواله او د هغې د مخکتنې د هغې نه تپوس کوو چې هغې موږ ته ډاکټر صاحب د ژوند په حواله او خصوصي د هغې کوم ادبي خدمات چې د په هغې یو څو خبرې وکړي جی ډاکټر صاحب د ادب په حواله باندې ډېر پراخدل انسان و او ټول کشرانو له مینه ورکړې ده او څنګه چې دا غدر نور کړو وړو مونږ ټول ملګری بلکې ټول پښتانه څوک چې ډاکټر صاحب پیژني پرستار دي نو داسې دا غدر شاعري هم زه پرستار یم او هغه په دې چې هغه شاعري کې څه ویلې دي نو رښتیا یې ویلې دي او چې رښتیا خبرې نو هغه ډېره خلک یې هغه کې هېڅ منافقت او درغلي نه وه نن د هغوی د مرګ ورځ ده نو د خفګان ورځ به خو د خوشحالۍ خبر پکې ده چې د هغوی کتاب چاپ شوی دی ډېر ښکلی خوندور پروګرام دی او ډېر غټ پروګرام دی خو دا غټ پروګرام هم د هغه شخصیت دومره لوړ دی چې دا په ډېر وړو کې دی او په اخره کې به در سره د هغه یو څو شعرونه شریک کړم چې کله په ډومبي ډومبي کې ما خوښ کړي وو او اورېدلې مې چې زما د خپل ځانه خیال واړوه زما د خپل ځانه خیال واړوه لګ مې د مینې په جنجال واړوه او د ځان ځانې د غر په سر جانانه ما د اوږدو زل په پټال واړوه د ملکن ټي وي ګرانو قدرمنو کتونکو د ډاکټر خالق زیار صاحب مرحوم پروګرام تاسو کتو دغه د کتاب مخکتنه تاسو کتله کوم شخصیات چې دلته راغلي وو د هغې تاثرات تاسو واورېدل هیله لرم چې پروګرام مو خوښ شوی خپل کوربه صابر اجازه ته اجازه ورکړئ د الله په امان لکه پتا
Jana la rasha, zrami